سپختغا عثمان دی د موږ راسن ده کپنشیران تسلیم نشل دا بشکیم ته دا غړه کې کړی دی دا بارود د خیر سره یې نه ده یو سم نور میخی دی یو دا پول دی بشکی او پرشیران په اول موږ دا توسیه کو ضرور په سړیتوب کې انسانیت تسلیم شي چې دا بدری قافلې دي او عمري لښکرې نور دې د سور ټینګېدلی نه شي که بیا هم دوی مقابله وکړي نو بس نقصان بهیې خپل وي مشکل نشته ده انشاءالله دا شنه دره د پنجشیر د چکر پکې ووهو که نه هغه پروان دی نور دا شمالی دی